نن چې محترمو زمونږ کوم وظیفه ده د الله اکبر ډیره زیاته عظیمه شان او ډیره زیاته بهترینه وظیفه ده څنګه چې د دې لفظ معنی ده الله اکبر الله ډیر زیات لوی دی الله सबसे बड़ा है دومره پکې محترمه فواید پایدې دا پکې ډیر زیات دي چې تاسو څومره حاجتونه د الله اکبر د وظیفه وکړه ان شاء الله العزیز حاجات به دې پوره کیږي ځکه هر څومره مشکلات دي هر څومره دي خو د الله پاک د نوم نه غټ نه دي ان شاء الله العزیز تاسو د الله اکبر وظیفه وکړئ الله پاک به ستاسو تمام مسائل دا به ختم کړي کوشش وکړئ محترمو د ثواب په نیت باندې مخکې ملګرو سره هم شیر کړئ چې مخکې ملګري هم دا وظیفه وکړي دغه رنګې په دې ثوابونو کې تاسو هم محترمو دا شریک شئ بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د ډیر زیات بخونکي او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې زه ګواهي ورکوم د دې خبرې چې د الله پاک نه علاوه د عبادت لایق بل څوک نشته نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک بنده او د الله پاک رسول دی زما د اسلام ډیرو زیاتو خوږو درنو مسلمانانو او خویندو نن چې کومه وظیفه ده ډیر زیات کمال او ډیر زیات عظیم شان وظیفه ده د الله اکبر وظیفه ده الله اکبر د لفظ چې موږ مانځو کې په هر یو رکن کې محترم دا وایو الله اکبر الله सबसे बड़ा है دا موږ ته یو عقیده را کې چې الله پاک د هر څیز نه لوی دی په اعتبار د علم سره په اعتبار د قدرت سره په اعتبار د غالبیت سره الله پاک ډیر زیات محترم او لوی دی موږ ته عقیده را کوي ځکه چې بل څوک د الله پاک نه لوی دا نشته دی الله پاک ډیر زیات محترم زورور ذات دی نو کوم بنده چې دا وظیفه کوي نو الله پاک له حاجات دا ضرور پوره کوي الله پاک د انسان لا مشکلات ضرور حل الله پاک د بندګانو ته ګوري چې کم بنده زما ډېر په اخلاص باندې غواړي د چا کې اخلاص سوی نو زر قبلېږي د چا کې اخلاص نه نو زر نه قبلېږي محترمو کوشش کول پکار دی چې دا وظیفه موږ د زړه نه وکړو بیخي د زړه نه وکړو ان شاء الله العزیز تماشه کوي چې په یو څو ورځو کې به ستاسو حاجت دا پوره شي د وظیفې ترتیب او د وظیفې طریقه کار ډېر زیات اسان دی محترمه ولک په توجه سره اوریدل پکار دي انتهایی مجربه طاقتور وظیفه ده ترتیب او طریقه کار د وظیفې داسې دی تاسو به یولس ورځې الله اکبر وظیفه وکړئ یولس ورځې الله اکبر الله اکبر بعضې خلک داسې کوي چې هغوی الفاظ ډېر ګډوډ یا الفاظ ډېر زیات ګډوډ دي څوک وایي الله اکبر اکبر یا څوک وایي الله اکبر بیا هم غلطي ده الله اکبر الله اکبر الله اکبر ټینګ نه دی الله اکبر لفظ الله لږ غټ ویل پکار دی محترم کوشش وکړئ د وظیفه تاسو په چارندام کې وکړئ په ښه طریقې باندې بغیر د اودس هم کولی شئ بغیر د چارندام هم کولی شئ کو ډېر زیات نورانیت پکې غواړئ نو چارندام سره یې وکړئ او کومې ښځې داسې وي چې د هغوی د میاشتې مسله ده حیض مسله ده نو هغوی دې په دغه ایامو کې نه وی هغوی له پکار دی چې کله پاکې شي یا پاکي حاصله کړي بیا د هغې نه بعد دی د وظیفه را سټارټ کړي دغه رنګه محترمو ترتیب او طریقه کار به داسې شي چې تاسو به یولس ورځې دا وظیفه وکړئ نو تاسو به داسې وکړئ چې په لومړۍ ورځ به تاسو یولس زره پیرې ووایئ یولس زره پیرې به الله اکبر وایئ او مې ویلې په دویمه ورځ به تاسو لس زره پیرې ووایئ په درېیمه ورځ باندې دا به تاسو 9000 پیرې ووایئ په څلورمه ورځ باندې 8000 پنځمه ورځ باندې 7000 شپږمه ورځ باندې دا به تاسو وایئ 6000 پیرې دغه رنګې اوومه ورځ باندې به محترمو تاسو وایئ 5000 پیرې او دغه رنګې تاسو به اتمه ورځ باندې وایئ 4000 پیرې نهمه ورځ باندې به وایئ 3000 پیرې لسمه ورځ باندې به وایئ 2000 پیرې او دغه رنګې لسمه ورځ باندې به وایئ 1000 پیرې به وایئ انشاءالله به ستاسو تقریبا د الله اکبر را ختم دا برابر شي داسې وکړئ روزانه نن مې 1000 پیرې ویلې سبا 1000 پیرې بل سبا 9000 بل سبا 8000 7000 6000
روزانه زر زر کموي نو هر چې کله په زر باندې پاتې شي نو بیا محترمو دغه ستاسو وظیفه شوه ترتیب شو او مخکې وروسته به ترې یوې شپېرې به درود شریف ووایئ او وظیفه سټارټ کړئ انشاءالله العزیز ډېره زیاته فایده به کوي الله پاک هم خوشحاله آباد ساته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته